دغه تصویرونه زما نه دي اي هاي نجي دغه تصویرونه زما نه دي دا بدل دي دا مخونه زما نه دي دا چې ستا په زړه د پاهو په شان لګي دغه ستا دي دا لفظونه زما نه دي واه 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 دا جدا د ماته ټول په یادو یاد دي اها دا جدا د ماته ټول په یادو یاد دي خو بس ته کې کتابونه زما نه دي واه واه غزل دي خو شیرونه چې الله نما به معاف کی چې توبې لچرته درشم آها الله نما به معاف کی چې توبې لچرته درشم والله زړه خو میګیږي چې کابه لچرته درشم هاي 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 دواړه ګناهونو کفاره لچرته درشم بس دومره رحم وکړه چې سجده لچرته درشم وا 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 یارانو د غزور پوزې د کټن لری نه کوي یارانو د غزور پوزې د کټن لری نه کوي امکان لري چې نن سبا د میل چرته هاي هاي ډېر خلې دانش یارانو د غزور پوزې د کټن لری نه کوي امکان لري چې نن سبا د میل چرته درشم او بغیر لتان څو ژوندون څنګه په ما تیر شو آها بغیر لتان څو ژوندون څنګه په ما تیر شو دا حال بدر دوایم خو چې شپې لچرته آها ډېر خلې غیر لتان سو ژوندون څنګه په ما تیر شو دا حال به درته وایم خو چې شپې له چرته درشم او جانانا ستا د سرو لپو اوبه زما یادیږي جانانا ستا د سرو لپو اوبه زما یادیږي یو څو لپې به راکړي چې چینې له چرته هم لکه طوفان یوې شېبې له چرته راشي آی های ډېره ښه مصره ده ته هم لکه طوفان یوې شېبې له چرته راشي زه هم لکه باران یوې شېبې له چرته در ډېر ښکلی شعر دی دانش صاحب ډېر ښکلی شعر دی واه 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 اچھا دانش صاحب شعرونه خو ډېر وایي خلک ډېر خوښي خو څه چللې په تا کې خو هم څه کافره مینه ده هر ځای کې په فوټبال ته خلکو ته شعر وایي په روډ باندې ته په ګاډي کې ته خلکو ته شعر وایي لکه پرون چې یو کس وایي چې دانش صاحب ډېر خوشحاله چې ما سره چای وڅکا تا چای څکلې وه بیا ورسره هم روان شوې لکه داسې دی دا دومره وخت دا دومره سټیمنا دا دومره مینه ده کوم ځای داسې ده دا خلک هم ما سره ډېره زیاته مینه کوي او زه هم چېرې د مینې قبر نه دی په کار صحیح ده که نه قبرجن سړی خو لکه خدای پاک بیا بخي یم دې مینه والو قبر نه دی په کار بل دا دې ته هم نه دي کتل په کار چې یاره څوک څه کار کوي نو څوک به لږ پالش کوي څوک به افسر وي څوک به یو څه انسانان خو موږ ټول یو د دې د مینې په میو شان یاره دېونه خو بیا لکه د ځان لري ساتل بغیر د فرق هر چا له مینې بالکل نو دانش صاحب ځان د نه داسې کله کله روکیږي نه څه ډېر لوی نوم یې وګورئ والله زه خو کله کله سخت خفه شم چې زه به څنګه ما زه چې غټ شم زه به دانش یم نو ځان د نه داسې روکیږي نه چې دا هر څوک د له مینې درکي سړی خو اکثر دغه شي نه زما نه ځان نه ورکیږي زه بس صرف د الله شکر پیدا کوم لکه خبرې نور هم ساجا کیږم کنه داون ټو ارت کیږي دا لوی والی ځکه چې لکه زه ګورم کنه د هر چا سره ته سیلفي وباسي چاته دانې دی ویل چې یا ستر زه مګه تا په سیلفي 2 روپۍ ما هسته کنه ته په کروڑ پتی وي کومه پیسې هغه سي والله کچره کنه دا مې اوریدلې دي چې ته تنخوا واخلې هغه په دې مشاورو باندې خورې کله یو ځای کې ګرځې کله بل ځای کې ها ډېر ساده باندې سړی نه لکه خلک پیسې ګټي ګاډي جوړې نه پوهم نه پوهم وا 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 اسه ګوره شیر دی هم خوګ دی خو غب دکم خوګ دی ګوره دې خلکو بنن څنګه غب منځي کړه بس خلک دې خدا دا چی رښتیا خبره دانش سي مونږ درته دعاوګو زما په خیال په پښتو ادب کې په دغه سیمه باندې تا شیر ل یو ډیر لوی نامه ورکړه مینې دی ورکړه شیر دی هر ګټ تورسو خزي سړی پیغلی نارینه زنانه ته شیر ورسو نو زه به درته دعا کوم او ما په خپل په خو عقیدت مندو کې حساب کا غواړم ډیره مننه ډیره مننه الله دې راته شو دل خوشاله اوسې ډیره مننه کوم قدر منو ناسابي مشاعره او ناسابي خبرې د بخزاده دانش سیب سره ډیر خوګ انسان دی باید چټول ورته دعاګانې کو فن ته مینا او قدر لرو خاده بادو بریالي اوسئ